خوب تعبیرونه. مانا سغواړي مانا سغواړي د خپل خوب تعبیرونه کدی لاس را کوم دغه تعبیر دی. مانا سغواړي د خپل خوب تعبیرونه کدی لاس را کوم دغه تعبیر دی. ما ته وایي څنګه یې زه ورته وایم. ما ته وایي څنګه یې زه ورته وایم. دې وطن ته ګوره دغه مې تصویر دی. دو شعرانو دی چې چا د سپرلو چا د ورشو چا د ګلاب کړی دی. چا د سپرلو چا د ورشو چا د ګلاب کړی دی. ما خو په هر حال کې د مینې انتخاب کړی دی. او تا ته به څه وایم چې زړه دې رانه چېرته یوړو. تا ته به څه وایم چې زړه دې رانه چېرته یوړو. په دې وطن کې چا د چا سره حساب کړی دی. تا ته به څه وایم چې زړه دې رانه چېرته یوړو. په دې وطن کې چا د چا سره حساب کړی دی. او دا یو څو شعر نور دي. نو بس بیا به پرې چې دا د تسکین مانیوال یو غزل و د هغې په تاثر کې بیا ما دا مطلب لیکلی دی چې د زړه تعلق دی لاروي سلام ته چېرته رسي. د زړه تعلق دی لاروي سلام ته چېرته رسي. کیسه د مینې دومره زر انجام ته چېرته رسي. د زړه تعلق دی لاروي سلام ته چېرته رسي. کیسه د مینې دومره زر انجام ته چېرته رسي. ډاکټر صاحب شعر دی چې مینه کومه خو خیرات د دیدن نه غواړم. مینه کوم مینه کومه خو خیرات د دیدن نه غواړم. سر چې شي ټیک نو بیا د عشق مقام ته چېرته رسي. مینه کومه خو خیرات د دیدن نه غواړم. سر چې شي ټیک نو بیا د عشق مقام ته چېرته رسي. او ژوند رڼا او د تیارې د پټپټوڼي نوم دی. ژوند رڼا او د تیارې د پټپټوڼي نوم دی. غوټۍ چې ګل شي د سحر ماښام ته چېرته رسي. ژوند رڼا او د تیارې د پټپټوڼي نوم دی. غوټۍ چې ګل شي د سحر ماښام ته چېرته رسي. او ښکلي بڼي په وطن کې څه کمی بڼي وي. ښکلي بڼي وي په وطن کې څه کمی بڼي وي. خو په ښایست کې به زما ګلپام ته چېرته رسي. ښکلي بډیر وي په وطن کې څه کمی بڼي وي. خو په ښایست کې به زما ګلپام ته چېرته رسي. او اکثره چې منم رقیب خو په دې کلي کې نیکنام یادېږي. رقیب به په دې کلي کې نیکنام یادېږي. خو محبت کې اکبر جان بدنام ته چېرته رسي. زړه تعلق دی لاروي سلام ته چېرته رسي. کیسه د مینې دومره زر انجام. ډېر ښایسته ډېر زیاته.